دا مجروح تاسو پروګرام اوري د خړ مازیګری نن تاسو ما د خړ مازیګری درا وستې د خړ په خولي ماحول کې په سپرلي کې چې کم دې منګ ناشتي زمنګ سره یو ډیر تکړه هنرمند یو ډیر نازولې یو ډیر ګلاله ملګری جناب ته په احمد صاحب موجود دي